سلامونه د لومړي ټولګي کتاب زده کوونکو او د بریالیتوب د چینل مینوالو ستړي مشه په دې هلې تاسو باروغ او جوړ وي او زل بیا ز زر ولی خان زلان ستاسو په چوپړ کې هم تر څو د پښتو د لومړي ټولګي کتاب درې پنځم لوست وړاندې کړم. نو تر دې هر څه مخکې که تاسو زموږ چینل نوی ګورئ نو همدا اوسې سبسکرایب کړئ او همدا ډول د ګونګړي نښان ووهئ تر څو د نورو ویډیوګانو خبرتیاوې تر تاسو در ورسیږي. نو راځو ملګرو درې پنځوسم لوست پیلوو. درې پنځوسم لوست بیرغ. موخه زده کوونکي به د متن سم ولوستلی ولیکلی او د خپل هیواد د بیرغ په ارزښت به پوه شي. پوښتنې: تاسو د خپل هیواد بیرغ لیدلی دی؟ څوک ویلی شي چې زموږ بیرغ کوم رنګونه لري؟ زموږ ملي بیرغ د خپلواکۍ نښه ده. زموږ بیرغ تور، سور او شین رنګ لري. موږ د خپل ملي بیرغ درناوی کوو. فعالیتونه: زده کوونکي دې په وار سره متن د کتاب له مخ ولولي او نور دې ورته غوږ ونیسي. زده کوونکي دې په وار سره د بیرغ د رنګونو نومونه واخلي او خبرې دې پرې وکړي. مشک او تمرین: زده کوونکي دې په وار سره د تختې مخ ته راشي او د کتاب له مخې دې یوه یوه جمله پر تخته ولیکي. څو زده کوونکي دې د ښوونکي په مرسته په لاندې شکل کې زموږ کلمه له نورو کلمو سره یو ځای کړي. نو زموږ درس، زموږ هیواد، زموږ خپلواکي، زموږ بیرغ. کورنۍ دنده: زده کوونکي دې خپل هیواد بیرغ رسم او د رنګونو نومونه دې ولیکي. نو تر بل لوست پورې ماته اجازه راکړئ. ښه وختونه، ښې چارې، الله مو مل شه. که تر اوسه مو د بریالیتوب چینل نوی سبسکرایب کړی نو همدا اوس یې سبسکرایب کړی او ورسره خوا کې د ګونګړي نښه هم ووهئ تر څو زموږ د هرې نوې ویډیو خبرتیا تر تاسو لومړی در ورسیږي.